د سعودي عرب په جنوب غربي سیمه جیزان کې یو نوی کلن سړی فرا المالکی لخپل زوی او نوسی سره د کافی په پټی کې کار کوي. د المالکی زوی او نوسی په ډیر مهنت سره د کافی د دانو د راټولولو کار کوي او د خپل بوډا پلار مرسته هم کوي. دوی په مخصوصو کڅوړو کې دا کافی دانې سنبالوي. د فرح المالکی لپاره دا کافی کښت او کرونده یوازې یو مسلک نه دی، دا د هغوی د کورنۍ یو دود دی چې تر نسلونو دوی ته ور رسېدلی دی. ما ته دا فارم له خپل پلار نه په میراث کې ملاو شوی دی. ما به له هغه سره کار کولو او اوس به یې زه خپلو بچو ته ور وسپارم چې هغوی هم له ما سره کار کوي. زه هیله من یم چې زما لمسی به هم دلته کار کوي. دوی په یوه غټه ځمکه خپل فصل کری. د سعودي عرب جیزان سیمه د کافی د سرو دانو لپاره ډیره مشهوره ده. دغه دانې له لاچو او زعفرانو سره ورټکول کیږي چې بیا د کافی رنګ زیړ بخن راوځي. هغه کافی گاوا نومیږي.